حامدا ومصليا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاستبقوا الخيرات صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى يرائي فقد أشرك أو كما قال عليه السلام اللهم صل وسلم على النبي الأمين جمعي مبارك ردد درن خوك خدبك بندنا چيستا خدمت كبا د معشرید اصلاح د پارا یاني مؤمنان مسلمانان چې کوم نیک عمل کوي په دغه نیک عمل کې د خ نیت ضرورت ته یاني خ نیت فرض دي انما الاعمال بالنیات اعمال دار مدار په نیتونو باندې کوي او سړی په دنیا کې نیک عمل کوي نیت خ نه لري نو د دغه نیک عمل اجر اند الله ثابت نه دي اریا کاری سره عمل کون کې خوده نه را پاره عمل کون کې حدیث کی د تا مشرک او اله شویری حدیث مبارک من صلی الله یرا ی فقد اشراکا سو چموس کې د خوده نه پاره د شرک او کو سو چ روجې نه سید خوده نه پاره د شرک او کو او من تصدق یرا ی چاته صدقه قد خوده نه پاره د شرک او کړو او ګو عزت مندو د غرنګي هر نیک عمل وا ولماء کرام او قانون دي کولره چې فرض صدقه مثلا زکات عشر او غیره د خلقو روان دي ورقوله کې سحر نشته رزق راست په زیمه پرز دي د دې په کولو سره په انسان کې تکبر ناراضي خو صدقنه او ابل نبليا او غیره را پټ ورکول وکړي زکا په دې کې د ریا پیدا کېدلو خطر را ده کيو انسان نه کامل کوي او دې د خودنه د پار کوي یا یو انسان نیک عمل کوي او دوی چې زره نصب له حاصله سره خې ما یا زم ما رنگه دي یا ما سره مال دي دولت ته نوغه او عزت مند او دا یو خیال اف اسد دي د دې شریعت کی اس حیثیت نشته شریعت متحرکه کی د بهترۍ د مقبولیت معیار اغه تقوا دا سړی تا پزیلت پبل باندې چی حاصل پتقوا سره حدیث مبارک انقلست به خیر من احمر ولا اسودا إلا ان تفزله بتقوى بشکا ته بهترنی دیو جنہ چستارنګ صورت دیو جنہ چستارنګ تور دی دیو جنہ چې تمالدارے الا مگر انداز تفزله تو فضیلت او بهتري ور کخپل زان تا پتاقوا سرا خوګو عزت مندو انسان فضیلت ظاهری شکل و صورت په بنیاد نه دی بلکه انسان عظیلت دار و مدار دینی اخلاق کردار او تقوا باندې دی خو غویدت مندوی حدیث مبارکه کې حضور نبی کریم علی السلام د دوو رنگونو د انسان ذکر وکړو د انسان د دوو رنگونو ذکر وکړو سور او تور انسان خو نور ډیر رنگونو کې مده د دې جواب دا دی چې اکثر انسانان د دوو رنگونو کې دي تور او سور اکثره د قلب زبانی کې ښوتو دویم جواب دا دی ج جی احمر نمراد آزاد اسود مراد غلام یعنی آزاد تا پا غلام باندی برتری و بہتری حاصل نہ رہ کا حاصل دہ پتہ کو سرا غلام تا پا آزاد بانی بہتری حاصل نہ رہ کا حاصل دا پتہ کو سرا درم نمبر احمر مراد اہل عجم دی اسود نمراد اہل عرب دی مطلب اہل عجم تج جی اہل عرب بان اہل عرب تا حجم بان فضیلت حاصل دے اغه په تقوا سره اغه د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم په غلامی سره نو صرف او صرف تقوا دا معیاري وزيره او معیاري بهتري دي شيخ عبدالحق مُحَدِّثِ دهلوي رحمه الله فرمي حقيقي فزيلة تقوى أو عملي صالح سر إنسان تا تحاصلي إن أكرمكم عند الله أتقاكم الشريط من شاء دا هر كاركي صالح خلق لمن نيول دا باردي جي ستا حشرم دا أغسر اوشی أحب الصالحين ولست منهم لعل الله يرزقني صلاحا صالحین و سره محبت لارم ده د دنیا نیما امید دی چې الله جل جلاله د ډیره برکت تمام صالح کی من تشبّه ب قوم ف هو منهم ګرانو عزت مند جنت کې د یاقوت استنی دی چې پریبان زبرجدو بالا خانی جوړی دی او دروازې پران استې شوی دی شمک داسی لکه د دا دستور پدې کې به هغه خلک او سیږي چې المتحابون الا والمتجالسون الا والمتلاقون الا په خپل میں اس کې د الله د لپاره محبت کې په خپل میں اس کې د الله د لپاره نشس او برخاس کې او په خپل میں اس کې ملاقات د الله جل جلاله د لپاره کوي خو ګو عزت مندو د موعشری اصلاح هم پدې کې دا چموږ خپل میانس کې د الله درزادا پارا مینا محبت ساتو یو حدیث مبارک دلته په بیانو ما چې د چا اجر د الله په زیمه دي خوغو عزت مند د هغه چا اجر د الله په زیمه دي چې هغه خلکو ته عفو کوي هغه خلکو ته درگذر کوي حدیث مبارک ارادي واعف وعمن ظلمك ولا تخن من خانك عف قواغه چاته جتابه ن ظلم کوي خیانت مقواغه چ اثر جتا سره خیانت کوي زقا په خیانت سره په ظلم سره په زیاتۍ سره د انسان ژوندګي مسخ شي ختم شي معاشره تباه او بربادي شي معاشره هلاکت سره مخ شي د معاشري مقدر هغه هلاکت جوړ شي ظلم الله تعالی په خپل ځان باندې حرام کړل په مون باندې هم الله تعالی ظلم حرام کړی لري او په مونږ هم په خپل مینځ کې الله تعالی ظلم حرام کړی لري دوکه ور کول ګناهه کبیره را حدیث کې را دي من غشنا فلیسا مینا دوکه څه طویل شي خلاف مصلحت مزین کول ایزا مسلم حرامه مسلمان ته تکلیف ور کول دا حرام دی حدیث مبارک کې را دي د مظلوم په دعا نه ځان وساتي د ظالم مدد نزان اساتي ان علي قال قال رسول الله صلى علی الله عليه وسلم اتَّكِ دعوه المظلوم فانه يسال الله حقه وان الله لا يمنع ذا حق حقه علي رضي الله تعالى عنه مبارك فرماي چه د مظلوم ده نزان زك الله نقبل حق او الله پاک دا حقدار حق دار حق الله دې مونږه د مظلوم د به دعانه مساطي او د ظالم د مرستنه لم الله مونږه وساتي حديث مبارک وري ظالم مزمت ان او سبني شورح بيل انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من مشى مع ظالم يقويه وهو يعلم انه ظالم فقد خرج من الاسلام څوک چې د ظالم سره یو قدم واخلي دې لپاره چې د ظالم مضبوط شي او تا ته پته راشي د ظالم دې نو دی یو قدم سر انسان د اسلام نا خارج کی گی بولے حدیث مبارک ان ابی بقرین صدیق رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ علیہ وسلم رسول اللہ علیہ وسلم فرمائی ملعون من دوار مؤمنہ لعنت لانت پاگ انسان چی مومن من تکلی پور کئی لانت پاغ انسان چی مومن منسرا مکر کئی مو دوکہ کئی حدیث مبارک کے راضی چې څوک چاته تکلیف ورکای دو کا ورکای خیانت وسره کوي دا انسان جنت ته بنه داخليږي مونږ او تاسو په ټول سوسايټي کې کی مو معاشرې کې وسی کو علاقہ محله کې کې وطن کې پاتیکی کو مونږ له پکار دي چې مونږ خپل گاونډی ته تکلیف نه ورکو حضور نبی کریم الله علیه وسلم مبارک فرمایلی لایت خلل جنت نه داخلي جنت ته اګه سو چې په امن کې نیوی گاونډي ده تکلیف تدنه الله اکبر بوائق مصیبت شر فساد جنگ جگړې هم سایه حقوق کې کوتا هی کون کې مؤمن نه دی یا باغ جنت ته با نه داخليږي دو زوري نبی عليه السلام ور کړيدي په یو حدیث کې راځي جنت ته به نه داخليږي په بل حدیث کې راځي چې دا مؤمن نه دی دا مؤمن نه دی ليس المؤمن نه دی مؤمن اګه کس چې په خپل پماړه گیړه خوراک وکړي وجائع او گاونډي د اوګوي وګو عزتمن دو د خوالي او د بدوالي پیمانه سهيدا معیار سهيدي حضور نبی کریم عليه السلام فرمایي کچریو گاونډيستا په حق کی گواهی وکړي چې دا خدې نتخه انساني او کيو گاونډيستا په حق کی گواهی وکړه چې دا بد انسان دي نت د معاشري بدترین او بد انساني نبي کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمای چې چا تدا خبر اخوخوي چې زید دا الله داغه در رسول الله صلی اللہ علیہ علی وسلم سره مينو کړم نو د دې رښتیا خبره کوي د دې امانت کې خیانت نه کوي او د دې خپل گاونډي سره ښه سلوک ساتي حسن بصری رحمه الله فرمای گاونډي خقیدل د دینم نری چې گاونډي به تاسو سره خکې بلکې گاونډي ته تکلیف تر کېوتره گاونډي په تکلیف صبر کې نو ته یو خپڑوسی او خه گاونډي خلاصه د کلام دا چې ایمان والو د پاره لازم دی چې د خپل گاونډيانو سره خبره توکې خرو وی اختیار کې داس شریف انرو وی یا چې اغوی د تک تکلیف ام ور کې چې دی راغوی په تکلیف باندې سکی صبر اختیاری او ورساره ورساره گاونډیان د د د تکلیف نه د ذرانه بالکل مطمئنه او بیخوفه حغو عزتمندو الله جل جلاله دې مون ته پخپل معاشره کې د حضور نبی کریم علی السلام په حدیث باندې د عمل کولو توفیق راکې په معاشره کې د کمزور او خلقو خیال ساتل په معاشره کې کمزور او کې یتیم مرزي کونډم مرزي بیار او مددګار او बेरोजगार مرزي معذورم راضی زنانم راضی زعیبانم راضی سپینگیرم راضی په معاشره کې یتیم خیال ساتلو ترغیب راغله نبی صلی الله علیه وسلم فرمای انا وکابل اليتیم لهو ولغیره بالجنه هکذا واشار بالصبابه والوسطى وفرج بينهما شيئا نبی صلی الله علیه وسلم فرمای ذ او کفالت اليتیم كونکه چې د خپل کسو کې یتیم یا پردیوی رشتہ دارینی زو دے په جنت کې داسي داسي تاسې نبی عليه صلوات و سلام اشاره کړل هديس مبارک کی راضي بهترین کور هغه دی چې یتیم وی او داغه خود تربيت کیږي بدترین کور هغه دی چې پې کوي چې یتیم وی او هغه سره حسن سلوک نه کیږي نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا یو قص د زړه د سختوالی شکایت وکړه نبی عليه السلام مبارک او تو پرمایل د یتیم پسر باندې لاس راکاګا او مسكين باندې خوراک کاوه څوک چې یتیم پسر لاس راکاږي دا الله درزاده پاره نو په پا هر وخت په اوس کې الله جل جلاله بدغه انسان ته نیکی ور کوي یتیم سره حسني سلوک په وجه الله پاک خپل بندتا جنت ور کوي حتا چې یتیم خپل ځان سره خوړل سکول د پاره کینوي او چې کوم لار یاور دغرنګي تربيت وکړي کوملار دے اغا یاور دے اغه د خپل بچی یا د خپل خور تربيت وکي او د غوي انتظام وکي الله جل جلاله به دوی تراغه په اوس کې صورت کړي جنت تور کړي په یتیم باندې او قبضور خلق باندې معرباني کول او رحم کول په حقیقت کې د الله تعالی رحم ځان ته متوجي کول دي د الله رحم له دعوت اور کول دي ارحمو من في الارض لا يرحم الله من لا يرحم الناس سوګ چې الله جل جلالهو په مخلوق رحم نکې الله هم په رحم نکې خو ګو عزتمن دو حاکم او والی یعنی وزیر اعظم ای ملک صدر ای ملک وزیر اعلی ناظم ام ان ای ام پی ا بد خپل رعیت سره ایمانداری حسن سلوک کوي داوی جان او مال حفاظت بکوي د عزت حفاظت بکوي حقوق ادايګي خوراک سکار تنظیم سکونت تنظیم مشکلات او حل کول مشکلات نخلاسی تنظیم مهیا کول مصیبتونه حادثونه د حفاظت تنظیم کول قحط سالي وخت کې مدد کول سترګې په پټېنا ځان بخلاسينا علاقہ محلکه د صفای د سطرې صحت تعلیم روزگار پړا جامه شادي واده از دیواج تنظیم کول صحت په اره اسپیتال مهیا کول چې علاج معالجه پکې کی پرې کیږي نه په مریض باندې بوج دا غرنګي مالی جانی عزت حفاظت کول عدالتون او تانی تنظیم به مخا فیذ وی حفاظت کوي درعیت د لاند خلکو ندا چی محافظ د عوام او د مال جان عزت دشمنوی زکا حدیث مبارک کی راضی نبی کریم علی السلام فرمای حاکمان ته نبی علیہ السلام يوه هداية كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا بعث أحدا من أصحابه في أمره قال بشروا ولا تنفروا ويسروا ولا تعسروا حاكم بخلقه فلدروا الدروازة. پران استلی ساتي دا غوي به خدمت کوي مخ کي رستو بو وسره کیږي او کم وزير يا باچا د ملک د خپل ما تحتو باندې دروازه بند ساتي او غي خپل ځان ته نپریکدي نو دا په حقیقت کې دوی خپل ځان باندې د الله پاک دروازه د رحمت بندي الله جل جلاله دې مونږ ته د خپل ما تحتو سره د حسن سلوک کولو ته یک او طاقت را کي وما علي الا البلاغ المبين درود پاک او دعاوکو اللهم صلي وسلم على النبي الأمين آمين ربنا آتنا الدنيا حسنة وفي حسنة وكنا عذاب النار وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وآل وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين